او د دې اخلاص څه نه صاحب رسول الله تعالی مجمعین سره یو صحابي وکړه کيل و ما اخلاصا یا نبي الله د دې اخلاص دې نبي عليه السلام فرمای د دې اخلاص د دې چې دغه کلمه مج د کم شنه منیکي او دغه شنه مج منیکو ان ته جزاو ان محارم الله نبي عليه السلام فرمای د کلمه اخلاص د دې چې کلمه مج د سنه منیکي کلمه مج د دروغ نه منیکي په کارې مشه د دروغ نه منې سو زکه اغه دروغ یو سخت ګناده قدیس کی رازي نبی علی صلی الله علیه وسلم فرمای ک انسان دروغ وای د الله د رحمت فرشته یوم لیری ورنځغلی همدا شان دي کلمه مجدده نه منې کی چې مش, مش ممزکه کې ظلم نه وکړو دبر مسلمان وینه توې نه کو کلمه مجدده نه منې کی چې مش د چا غیبت نه وکړو زکه غیبت سخت ګناده د بدکارینم سخت ارشد ګناده ذکاه دې زنبي عليه صلوات و سلام دي واقعا مېراج دا تجار نبوت صلى الله عليه وسلم چې کله مېراج سفر وکي ځین مثالي اجسام تر تشکاراسو ځین انسانان دي اګي نکان د وست پني دي په خپل چهره باندې په سینې باندې را کاجي او غټول غوشه سړاو سی اولان دي لکیجي یخ مشون صدورهم ووجوههم نبي علي سلام ستنکی د جبرائیل امین علی سلام نا یا جبرائیل امین من هولای دا کم کسان دی جبرائیل امین علی سلام جواب کی وته فرمای دا ستا د امت هغه کسان دی چې د یو بل غیبتونه کوي